ګوري دوستانو یو بل ډیر د کمال سیټینګ در شم کېدای شي دا سیټینګ ډیر دوستانو ته معلوم خو ډیر داسې دوستان دي هغه ته بیا نه دي معلوم د ټول در مخه لوړ ما یو لینک در کړی دی پر هغه لینک تاسو در سره کلیک کړئ دا لینک ډاونلوډ کړئ هغه لینک د چش په باره کې دی تاسو به د موبایل دا پلش ویني دوستان دا پلش یعنی د دې په باره کې نن زه تاسو ته سیټینګ در شم ډیر داسې دوستان دي یار هغه وایي چې کله زما موبایل یو ځای چارج ته پروت وي او ماته ګارنټي راسي نو زما موبایل دي دغه ګارنټي به جاولو بجای دی ماته دا پلش رپوي دا پلش چې دی دی ماته رپوي یا ته په مې پل کې ناستې ته وایې چې یاره ماته دي ګارنټي نه بجاوي چې ماته دي صرف دا پلش رپوي دی دی لګیږي نو زما سره په خلاصېږي ګسه یا هسې تاسو غواړئ چې یاره زما موبایل دي شایسته جوړ سي زما موبایل دي د ګارنټي راتللو سره دي ماته دا پلش لګیږي دا دي رپیږي نو بالکل دا ویډیو خاص تاسو لپاره ده دا به تاسو څنګه کوئ زیاتو ملګرو ته ما تاسو ته اول ویل چې زیاتو ته دوستانو ته معلوم دی دا د ټول در مخه لینک ما در کړی دی پر دې کلیک کړئ دا ډاونلوډ کړئ خو په زیاتو موبایلانو کې دا د ځانه سته دا د ځانه کې سته د ځانه تاسو پر درولی شئ نو دوستانو دا تاسو ډاونلوډ کړئ نوره طریقه د موبایل په سکرین کې در شم خو که په ویډیو کې بیا هم انفارمیشن لازمي زموږ پیج در سره فالو کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو د ټول در مخه در تاسو پر درځي او ویډیو در سره لایک کړئ راځئ چې وګورو چې دا پلش به موږ څنګه آن کوو څنګه چې تاسو خلاص کړئ دی به په داسې انټرفیس داسې شکل کې تاسو ته خلاص شي نو چې خلاص شو دلته به الاو کړئ دی ته بیا به الاو کړئ د هغه بعد تاسو وګورئ په دې کې نور هم ښه ښه سټینګونه شته ښه ښه اپشنان شته دا اول اپشن دی تاسو وګورئ انکمینګ کال یعنې کله چې تاسو ته ګارنټي راځي نو د هغه اپشن به تاسو آن کوئ وینئ بیا به دا پلش دی لګوي نوټیفیکیشن چې راسي هغه هم تاسو خلاصوی شي خو که چیرې نوټیفیکیشن نه غواړئ بیا دا رقم رینګ دا د رینګ اپشن دی دا بل وایبریشن دی تاسو سایلنټ هم کولی شئ که چیرې تاسو وایئ چې مطلب دی د سایلنټ خو موږ ته دې هغه پلش لګوي نو هغه اپشن دا دی یا د بیټری د پرسنټیج سره چې کله پرسنټیج ډیر ډاون سي کم سي نو دی به تاسو ته دا اپشن لګوي دا رقم نور ټایمر دی هغه لا ضرورت نشته نور شش اپشنان کې شته تاسو دا ګرد استعمالولی شئ او دا اپلیکیشن خو ما تاسو ته وویل چې لینک یې په اول کمنټ کې هم شته او د ویډیو پر سر هم دی نو دوستانو کوم پیج نه دی فالو کړی لازمي فالو کړئ ویډیو در سره شیر کړئ در بلې ویډیو د خدای په امان.